چې زموږ کوم ټاپک دی نو هغه دی چې موږ یو اس بي څنګه بوټیبل کوو. نو د دې لپاره موږ ته د درې څیزونو ضرورت دي. یو یو اس بي، بل روفس سافټویر او بل وینډو آیسو فایل. نو دا درې واړه څیزونه چې موږ په اسانۍ سره یو اس بي بوټیبل کولی شو او بوټیبل کولو نه پس یو اس بي نه وینډو انسټالولی شو. نو زه چې ویډیو سټارټ اول چې کوم دی نو روفس سافټویر راواړوئ چې کوم ځای کې مو اچولی که نه هلته نه به کولاو کوئ دا او هغه به راواړوئ. بیا د هغې نه پس چې کوم دی نو یو اس بي ولګوئ او تاسو ته به داسې انټرفیس راشي نو په دې کې به سلیکټ باندې کلیک کوئ. دلته نه چې بیا چېرته مو د آیسو فایل هغه کړي هغه ځای ته به لاړ شئ. اوس ما فرض کړه دا دلته اچولی نو زه به دا دلته نه کولاو کړم. اوپن به یې کړو او هغې نه پس چې کوم دی نو دلته که دا یو جي پي ټي دی یو ایم بي آر دی. نو دا جي پي ټي ایم بي آر سی دا د هارډ ډسک یو ټایپ یې. نو دا به موږ چیک کوو چې زموږ هارډ ډسک کوم یو دی. نو دې لپاره به په کمپیوټر باندې رایټ کلیک کوو مینیج ته به لاړ شو. بیا چې راشي که نه د هغې نه پس به د ډسک منیجمنټ ته لاړ شو او دې نه پس په دې هارډ ډسک باندې دا 232 چې کوم دی دا هارډ ډسک دی نو د دې پراپرټیز ته به لاړ شو. رایټ کلیک به پرې وکړو. دې نه پس په والیوم ته لاړ شو او دلته کې دا لیکلی ایم بي آر. نو زما د هارډ ډسک ایم بي آر دی. که تاسو جي پي ټي نو جي پي ټي به سلیکټ کوئ، که ایم بي آر نو ایم بي آر به سلیکټ کوئ او دلته نه به دا ایم بي آر کوو او دغه دا به سټارټ کوو. دلته نه اوکې به کوو، بیا به اوکې کوو. د دې نه پس چې کوم دی نو دا چې فول شي به زموږ یو اس بي بوټیبل شي. تاسو ته بیا زه چیک کوم چې څنګه کار کوي که نه کوي. صحیح ده؟ نو دا تاسو کتلی شئ چې زموږ دا یو اس بي بوټیبل شوه. اوس دا چیک کوو چې دا یو اس بي بوټیبل شوې ده که نه. کمپیوټر باندې به ډبل کلیک کوم، دې نه پس به دا یو اس بي به کولاو کوو. نو دا وګورئ وینډو فایلز راغلي دي، دې مطلب زموږ یو اس بي بوټیبل شوه. نو که دا ویډیو تاسو خوښه شوي نو لایک یې کړئ، سبسکرایب یې هم کړئ، ورسره شیر یې هم کړئ.